السلام علیکم دوستان، زه امید لرم تاسو به ټول جوړ او خوشحاله یاست. دوستان، نن موږ د ام اس ورډ کورس دوویشتم کلاس دی. په دې کلاس کې به موږ ان شاء الله په انسرټ کې د چارټ اپ اکاونټ د چارټ په باره کې خبره کوو. په تیر کلاس کې موږ ملګرو سمارټ ټاټ ټو کم سمارټ ټاټ آپشنان چې هغه موږ ګرده ختم کړو، نو په دې کلاس کې به ان شاء الله موږ کم مخته چې انسرټ کې موږ د چارټ را کړی دغه باره کې موږ کم آپشنان هغه به تاسو دروښیم. ملګرو، تاسو دا ویډیو تر اخره وګورئ او د نور دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغه د دې څخه پیدا واخلي. او چینل سره سبسکرایب کی سره پر دا بیل آیکن هم کلیک وکړئ چې هر ویډیو د ټولو تر مخه تاسو ته ورسیږي. نو راځو ملګرو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. راځو ملګرو، ام اس ورډ خلاصو. ام اس ورډ کې نن موږ انسرټ کې سمارټ ارت موږ په تیر کلاس کې ختم کړي. نن چارټس وایو. د چارټ څه کار ملګرو؟ چارټ کار دا دی ملګرو چې تاسو مطلب کې یو ریزلټ دی د چارټ په شکل کې تاسو اوښکار کوئ. سکول تاسو لپاره اوس کم که تاسو په کرکټ کې هم ډېر لیدلي، په کرکټ کې چې کوم د چا سکور زیات جوړ کړی هغه کوم دغه چې هغه ترګورو ټول پورته روانې په دا مینځ کې مطلب کې یو پلیر دونه سکور جوړ کړی هغه دونه روانې د شکل په مطلب کې د چارټ په شکل کې تاسو هغه کوم ریزلټ هغه تاسو اوښکار کوئ. ټیک، نو دلته ولاره زه راځم د ګورم سر مختلف قسم کې چارټ اکاونټس دي. هر رقم چارټ اکاونټ تاسو خوشي غدل تاسو او شوې سي. ټیک، سو مختلف قسم کې دي. نو زه به دي کې راځم دغه یو شیم دا یو تاسو روشه او کی به کې دا چې مو کې اوس دلته ګورم سره کم د اکسل کښنه شي ته به سره خلاص. ټیک، سو دا مې سره اوس ګوره خلاص په دي کې اوس تاسو وای کم دغه چا ته به سره شو. اول راځم سره ګوره فلیر نیمز. فلیر نیمز دلته ګور بیا به کوم سره زی پوسټ دی کی ټی 20 کی د څو جو کړی دی، ټیسټ کی د څو جو کړی دی. ټیک، سو هغه به تاسو دلته وروښوي. ټیک، دلته اوس ګور زه دوه من شو کم رزلټ هغه د په دې دغه کی چارټس کې درشم. تاسو که نور هم کی زابه کوی سی هغه تاسو خوښه دغه به تاسو په خپل کی زابه کې. ټیک، دا به زلته راسم ډیلیټ وکم او دا به را واخم دلته به کم کم. ټیک، سو دا ماده دونه د دوه منچو غزه ساسه پر د شنتاس بیا نور په خپل پر استعمال کی هر څونه چې هغه به تاسو په خپل کې زابه کوټ. ټیک، سو الار به دي کوم سره زی پلیر نیمز. پلیر نیم کې زه تو ګوره زور شیم افریدی. زه ولا رو شیم افریدی. ټیک، دون زور شیم کامران اکمل. دویم شیم دریم شیم عمر. اکمل اوس ګورم را د دې درو پلیران غت ورو شول چې د دې کم درو پلیران د رزلټ یو مسره په چارټ کې راښکار کړه. ټیک دی، نو زه به دا تاسو ته کم او دا به دلته ختم کړم. ټیک، سو دا به دلته ختم کړم. اوس په دې کې زه ګورم سره افریدی چې دی په دمو سره په ټی 20 کې څو دا څو سکور جوړ کړی او دلته مسره په ټی 20 کې د 60 جوړ کړی په دا کمران کم ټی 20 کې مسره 70 جوړ کړو. دلته بیا تاسو سره دغه بروشي په دې کې مسره د 20 جوړ کړو. ټیک، سو بیا بری کې د ټیسټ کې مسره څو جوړ کړو. په ټیسټ کې د بروشي اپر دې مسره 70 جوړ کړو. کمره کې مسره 60 جوړ کړو. ټیک دی، دلته مسره دغه 50 جوړ کړو. ټیک، او مرکمل. ټیک، سو اوس وګورم دا موږ د بروشو ولا کم کم د ایکسل شیټ هغه آپشن نه خدمت نور که تاسو په خپل کې زابه کول موږ دلته راس خپل وشهست ټی 20 هغه چې ارمین چې هغه تاسو دلته په خپل پسې زابه کوي پی سي ال کاری هغه تاسو دلته نور پسې زابه کوي په خپل چې ار پلیر څونو سکور جوړ کړی هغه تاسو کو غواړي د چارټ په شکل کې تاسو کارا کې غدل به تاسو شو وستیک. نو دا ما وروښه دا به کلوز کی. اوس تاسو ملګرو وګورئ د کم پلیرانو منچو کې کم سکورون چې جوړ کړی دغه ما سره د چارټ په شکل کې راښکار اوس اپر دې په ټی 20 کې موږ سره څو سکور جوړ کړی دي 60 سکور یې تمار شولې زه وګورم اوس تاسو کم په چارټ کې تاسو ښکار کوي د کم دغه چې دغه تر داس کې پر دې. ټیک، ایوریج دي او بیا د عمر اکمل بیا زیات جوړ کړی هغه خپل کم دغه چې دغه ډیر فورته. ټیک، سو اوس زه وګورم تاسو ته وګورم کم د پلیرانو سکور چې هغه تاسو ته په چارټ کې ښکار کوي دا موږ سره د کم چارټ اپ اکاونټ کم آپشنان چې هغه اول سره هغه دا ول مخته به موږ ان شاء الله موږ په کلاس کې به دا بس وای د دې کم آپشنان چې هغه بس وای او دا به هم بیا بس وای. ټیک، سو ملګرو، نو دا موږ سره اول کم سټارټینګ دغه چې ول هغه دا ول. نو ملګرو، دا ویډیو که تاسو خوشحاله شوی نور دوستان سره هم شریک چې هغه موږ دېس پیدا وخیم او زموږ چې نه سره لایک کی او سره سره سر سبسکرایب کی پر دا بیر کلم کلیک وکړئ چې موږ هر ویډیو د ټول تر مخه تاسو ته ورسیږي. نو ویډیو په ختتام سره د خدای په